ته خبرې چې زه څنګه زندگی کوم؟ ته خبرې چې زه څنګه زندگی کوم؟ بس لنډه دا چې یوه ورځ به خودکشي کوم. حسینه ستا د موجودګۍ عقیده وبیلم خدایه تر څو به د بندیانو بندګي کوم. حسینه ستا د موجودګۍ عقیده وبیلم خدایه تر څو به د بندیانو بندګي کوم. ځان مې ړوند کړی دی په دې چې مجبورۍ لرم. ځان مې ړوند کړی دی په دې چې مجبورۍ لرم چې ورپسې یم د شمکورو پیروي کوم. زه چې تر دې دمه بې یاره یم سبب یې دا دی. زه چې تر دې دمه بې یاره یم سبب یې دا دی زه د زړه حال بیانولو کې سستی کوم. څومره ظلمونه ستمونه څومره سپورې ستغې څومره ظلمونه ستمونه څومره سپورې ستغې په ما لعنت شه چې زه بیا هم ستا یاري کوم. ته خبرې چې زه څنګه زندگی کوم؟ بس لنډه دا چې یوه ورځ به خودکشي کوم. بس لنډه دا چې یوه ورځ به خودکشي کوم.